اتیا کاله شي غلام یې له پښتون جوړ کړی د منډۍ د خرڅ نیلام یې له پښتون جوړ کړی مونږ یې بس تش په ملک د نوم په لا اله غلط یو موږ پښتانه یې په د شنه سپینه جنډا غلط یو څوک یې په پاک سرزمین څوک یې په ملا غلط یو دغه دوه مخې ریاست موږ په بیا غلط یو خو نور خو بس دی پښتنو ځانونه وپېژنئ ای د غفلت په خوبودو ځانونه وپېژنئ ای مېړنو ای شازلمو ځانونه وپېژنئ د تور دشمن د دې دوه مخې پالیسۍ په خلاف د دې مزدور د مزدورۍ او غلامۍ په خلاف راځئ چې یو شو د بنده د بندګۍ په خلاف د دې دشمن سټیټ د دشمنې راویې په خلاف په موږ او تاسو باندې کلک سپین بغاوت فرض دی په دې محکوم وطن کې غږ د افغانیت فرض دی په لر او بر وطن کې ټینګ ملي وحدت فرض دی په لر او بر وطن کې ټینګ ملي وحدت فرض دی دا کار په مونږ لکه پنځه وخته عبادت فرض دی له دې غلام ابن غلام نه ازادي اخلو راځئ د سر او مل په بیه خپلواکي اخلو د غلامۍ له ژوند د سل ځله بهتر دی مرګی د ازادۍ د ننګ په لار کې معتبر دی مرګی راځئ دې کار ته اول خپله ګیله من تیار یم سبا ته هم نه ایسارېږم راشئ نن تیار یم خو تاسو دې کار ته وعدې او ارادې وتړئ خالي په خوله نه ټینګ د ننګ په پړې ملې وتړئ ځئ په لاسو کې د خپلواک وطن جنډې اخلو